वाओ दान عين वाओ ती सो حروف دی پکې په دعوت کې حروف دعوت کې حروف سلور دی خو په توجه کې سلور حروف دي توجه دعوت کې سلور حروف دي آسماني کتابونو سلور دي مقرب پرېشه سلور دي مسلکونه شافعي مالک حنبلي حنفي مسل سلور دي پیغمبر یاران سلور دي موسمونه سلور دي پاودس کې پر سلور دي پیغمبر یاران سلور دي امیر سے وای کنه په تبلیغ کې سو میاشتې دي چلو په تبلیغ کې میاشتې سلور دي آسماني کتابونو سلور دي مقرب پرېشه سلور دي اور په توجه کې سو حروف دي سو حروف دي په توجه کې په دعوت کې سو حروف دي ما په تخبیر کې بیان کو د شیرګل محترم سے مولانا قاسم سے بتا سو پیژنه کنه هغه تشریف فرماو ما یاران سلور د پیغمبر یاران سلور آسماني کتابونه مقرب پرشته سلور پاودس کې فرض په تبلیغ کې میاشت سلور یو کاکا پاسید ما ته مفتی صاحب دام پکې وایا کنه چې ودونم سلور ما چلو مسنا سولا سوربا ودونم سلور ودونه دا چې چا ما جواب را کړی لا پیلا واده نه دی کړی ودونه تاسو دومره يرولي چې هغه سلور ویلم نشي او دا وای ځکه چې تاسو ته لوډ سپیکر لګولې دي او هغه کور کې وته غوږ اخی دي او زمون زنانه مستورات خواتین اسلام دومره بهادر او تکړه دي هغه پیجړی کړي پتا سو کې د خپل خپل کس आवाज او پیجنې ته ځکه نشي ویلي کني په موبایل تا پیجن نه ته چې کور ور سره خبرې کړي چې ما سره ملمان دي موږ دومره کسانیو روټه تیار کړو ستا आवाज یو پیجن کنه اوس خو زه بیا به سره کور ګور اوس جواب راکړه ودونه زړم په درځېدو شوای ودونه تو مول صاحب سے بنا فرمائے کہ دعوت کسے کہتے ہیں دعوت کو پیجنے کا نا 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام دنیا تا سلام آگلی دعوت لا سلام اگر دعوت اور تبلیغ جدا دی مولانا صاحب سے بنا فرمایا وہی پتہ ہے کہ لوگ دعوت کسے کہتے ہیں وہی کانا ہو رہا ہے تو دعوت ہو رہی ہے پیٹ اور پلیٹ تا خلق دعوت ہوئی الکہ چل دعوت نشتا چی ورشو چی ورماچو خوراک دا 13-14 کې زموږ مفتي عمر صاحب سره اندورون کې مونږ یو ځای وکړه اواز موري صاحب ملتان کوکل هټ کې زموږ تشکیلو نن لس بجې دا تعلیمي غشتي اوس مفتي مونږ غشکلاو یو زمیدار کاکا دې رمبي وسره دې ګوډې کو ما مفتي عمر صاحب ته دعوت ورکا اما ته دعوت ورکا ما نه مفتي صاحب ته دعوت ورکا مفتي عمر صاحب هغه ته وي چچا اوس مونږه تعلیم دراوسته جمعه تم سره راوسته اور دے تعلیم دعوت مرکو مفتی سے بولتے چچا ہم مسجد سے آئے ہیں اور دعوت کی نیت سے آئے ہیں اور آپ کو دعوت دینے آئے ہیں اور آپ کو لینے آئے ہیں اگر چاچا چدا بیان غورید اور تو دعوت بھی قبول ہے مسجد میں بھی آئیں گے لیکن یہ تو بتا دو دعوت میں کیا پکایا ہے مفتی سے سر رومان دے خلی کیوں نہیں ہو خلطی وال کہ دا زور تکم دعوت میں مودت کم مطلب واغستم نو دا قربانی اصطلاح قربانی دا قرب نہ دے قرب محبوب سیز د محبوب د پر قربانی کول دیتا قربانی وي ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين زمون بدنی عبادت مالی عبادت او مرګ او ژوند چا د پاره نو قربانی وکړو